حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ دور خلافت ته او یو پلار راغی، یو سړی راغی او د خپل زوی شکایت وکړو، اے امیر المؤمنین زما زوی زه وهلی یم، ټکولی یم، مال زما د دې زوی نه بدل واخله. حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ ورلا زوی راوغوښت، زوی ورلا وغواړ. نوجوان چې کله راغی په خدمت کې حاضر شو، وی الکه تا په دې خپل پلار باندې گزار کړی دی. وی جی او خو اول زما دا خبر واورئ، اول زما خبر واورئ، د هغې نه بعد چې تاسو څه حکم کوئ زه ورته تیار یم، خو اول زما دا خبره لږه واورئ. امیر المؤمنین حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ ته وفرمایل بالکل ستا خبره به اورېدی کېږي، یو طرفه فیصله مونږ نه کوو، اول به مونږه ستا خبره اورو، د ته دا ما اورېدلې ده ته وایه. وی امیر المؤمنین زما دا پلار څه وایي چې زه دې زوی وهلی یم؟ وی او وی دا تپوس به م تیم کړی و که نه زما د دې پلار نه چې دې ما په څه والی دی؟ وی ته ووایه په څه دې والی؟ وی امیر المؤمنین دا راته ووایه چې د دې اولاد په خپل مور او پلار باندې څه حقوق دي. امیر المؤمنین حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ ته فرمایل د اولاد په حقوق کې اولنې حق دا دی چې دا په پیدایش باندې خوشحالي وشي، دویم حق دا دی چې د اسلامي ښکلی نوم کې ښودی شي، دریم حق دا دی چې د په بهترین طریقه باندې تربیت وکړي شي، تعلیم ولا ورکړي شي، او بیا په ښایسته ځای کې د واده وکړي شي. وی امیر المؤمنین وی د زما نوم داسې ښودی دی چې هغه نوم کنځلی دی. اولنې حق خو یې راله وهلی دی، دله پکار ده و زما ښایسته نوم یې ښودی وي، زما د نوم معنه وی بامانه نوم، دا زما د تعلیم او د تربیت غم نه دی کړی، د ما له تعلیم او تربیت دا را کړی دی چې زه په ښه او بد پوهې شوی یم، نو د ما له دا لوړ لا کړی دی چې دا لوړ واله او دا څاروي سره وه، زه دا څاروي سره وم، و زما وخت د تعلیم او د تربیتو، زما وخت د علم د حاصلولو، زما وخت د قرآن د ویلو، لیکن د په ما باندې دا نه دي کړي. امیر المؤمنین د ما له دا تربیت را کړی چې کله ته دا څاروي سره نو د دې څاروو خیال ساته په دې لوړ باندې چې ته کله یې نه چې په دې څاروو کې دوه به جنګ شي او دا یو کمزوری دی دا بل طاقتور دی، نو دا لوړو چته واو دی طاقتور څاروي ته یې راچوه چې دا کمزوری پرېږدي چې جګړه نه کوي. امیر المؤمنین ما د د تربیت موافق د چې ماله کم تعلیم را کړی دی، ما د دې څاروو سره وخت تیر کړی دی او عموما می کمزورې څاروي خلاص کړی د ظالم نه، د مضبوط څاروي نه می کمزورې څاروي خلاص کړی دی. زه یو ځل کور ته رالم، نو زما د پلار عموما زما مور وهي، نو چونکې د ما له تربیت را کړو، زه چې کله کور ته رالم ما وکته چې د بیا زما مور را ایساره کړي ده وهي ډبی، نو چونکې د ما له تربیت را کړو چې کم کمزوري هغه ته خلاصوه، نو ما د خلاصون کوشش کوو، خو د دومره زورونه کوله چې په قلارېدو نه سره نو دې مضبوط و هغه کمزوري وه، جو ما حق تربیت چې کم د ما له را کړو چې د مضبوط څاروي ته به لوړ لاچې، نو ما دا لوړو چت کړی و د مضبوط څاروي ته مې راچولی دی د خپل پلار ته. نو امیر المؤمنین د تعلیم مطابق ما دا کار کړی، د ما له دا تربیت را کړی. زه خو ماشوم یم، د ماشوم مثال د سلیټي چې ته پې څه لیکې جو هغه پې لیکلی کېږي، د ماشوم مثال دا وایټ بورډ یا د بلیک بورډ ته چې په بورډ باندې څه لیکې جو هغه پې لیکلی شي، تا ته اختیار دی که ته پې دغلته کنځلي لیکې او که ته پې دغلته حمد لیکې، که ته پې دغلته انګلیش لیکې، که اردو لیکې، که هر څه لیکې، ته څه لیکې جو هغه پې لیکلی کېږي.
دغه شان ماشوم دی، ماشوم ته چې په ذهن کې څه ورچې جو هغه څیز نوٹ کړئ. لہذا امیر المؤمنین ما دې وهلې دی، خو ما د دغه اصول او تربیت په حواله سره والد نو کما زیاتی کړي جو ما ته تاسو وای امیر المؤمنین والله هغه پلار طرف ترامخ کو وې دا خو تا ظالما ظلم دی کړی دی، د حق دی وهلې دی او د دې حق به درنه د قیامت پر ورځ الله هم تپوس کوي او چې کم تربیت دی ورکړو جو د هغې ماتحت ته وهل خوړلې دي، لہذا ستا په زوی باندې مونږ سزا نشو خېجولی.